مريم زاستوي يا قمر يا لالي حمرا استوي يا شا يا شمس يا آيني دل هاستوي قام تستوي علم يا سرو يا نخل مراد يا مگر گل دستے باگے جنا آرازگی یا روبین تا کست یا محراب یا کلسے قضا يا فرشتا يا فريا شوخ بے فرواز کی يا ربی فرشیر تابا نسیا ماہ تمام يا حلال ایدیا ابروی ماہ چشم تو آهوست یا جادوست یا سیاد خلق یا زباد آمیزی آیا ترگیشه شلاستی بکی لال است یا سر چشمی آبی خیال بکی لال است یا سر چشمی آبی خیال یا دهن یا وہی تو کا بست یا ان دے برین یا بوستان یا گلستان یا رب یا جنت ماواستی Oh, it's not.
Lord,
Oh,
لا إله إلا الله
Господа. Thank you.
Dumb heads
Shalom.
Urmiji Narayanam Raya.